Okay, students, Bismillahirrahmanirrahim. Nin mamunga discuss ko preparations of salt munga discuss ko lo. Agai ki munga preparation of salts ki munga soluble salts chikamne aga munga discuss karo. او دا غي چې کوم بیا preparation four methods چې کوم دی هغه موږ ډیسکس کړو بیا د دې نه فرست چې کوم دی موږ سره موږ اوس prepare کوو موږ سو preparation of insoluble salt موږ ویلو چې د salt دوه types دي یو زم سره soluble salt او بل موږ سره insoluble salt او soluble salt موږ په څلور method باندې prepare کړو اوس په insoluble salts چې کوم دی یعنی دا به مونږه څنګه مونږه پریپیر کوو د دې پریپریشن به مونږ په کومه طریقه کوو ټیک شو نو دې زموږ سره پریپریشن زم سره سره مونږ نن باغه دا ټاپک چې کوم دی مونږ به کوو preparation of insoluble salt او دې ته مونږه precipitation method هم وایو In this methods the solution of soluble salt are mixed during the reaction exchange of ion radical take place to produce new salt due to the salt is insoluble and the other is soluble salt in the insoluble salts precipitates solidifies in solution so precipitation of insoluble salt په موږ څنګه پریپیر کوو په دې میتھډ کې به موږ څه کوو دو soluble salt په الو په دې میتھډ کې به موږ سالو یعنی 2 soluble salt په موږ الو دو soluble salts په موږ والو او هغه به موږ یعنی مکس کو هغه دو soluble salt په موږ مکس کو چې کله موږ هغه مکس کو په دغه ټایم کې ډیورینګ دیس ریاکشنز کې په دې کې به زموږ سره څه وشي exchanging the ion radical یعنی چې کوم ions موجود دي هغه به صرف exchanging به وشي هغه زموږ سره څه وشي exchanging به وشي او په ریزلټ کې به موږ له سره کی to take place to produce two new salt یعنی موږ له په ریزلټ کې دوه نوي new salts چې کوم دي هغه به موږ راکې دوه soluble salt موږ واغستل هغه مکس کړل دوه new salt موږ لا راکړل اوس په هغه دوه salts کې به زموږ سره څه وي one of the salt is insoluble یو salts چې کوم دی هغه به زموږ سره insoluble salt وي and the other is soluble salt now چې کوم other salt زموږ سره رااله هغه به یعنی soluble salt وي هغه به دغه water کې زموږ سره وي یعنی soluble به وي دغه insoluble salt چې کوم دی دا به زموږ سره precipitate شي دا به زموږ سره شي یعنی دغه insoluble salt په موږ سره precipitate شي precipitate مطلب سره یعنی په solid form کې solidify and solution form کې زموږ سره په solid form کې زموږ سره لاندې په bottom کې زموږ سره کینی ٹھیک شو دا موږ سره insoluble salt preparation اوس په موږ एग्जांपल کو تاسو به کلیر شي چې څنګه exchanging of ion radical زموږ سره څنګه کیږي او insoluble salt زموږ سره څنګه راځي په solid form کې بتاته insoluble salt ملاويږي او یو برته solid form یو برته soluble salt ملاويږي په aqueous form کې هغه تاته څنګه ملاويږي موږ بدلتا وایو فور ایگزامپل مدلته ایگزامپل واغستل او په دغه ایگزامپل کې موږ څه غستې دي په دې کې موږ سیلور نایټریټ واغستو سیلور نایټریټ هم واغستو پلس سوډیم کلورایډ هم واغستو دا ټول موږ واغستل نو دې موږ له ریزلټ کې سره راکو سیلور کلورایډ راکو ٹھیک شو سیلور کلورایډ راکو او سره سوډیم نایټریټ راکو اوس دلته موږ دا موږ سره چلو شو په دیس کې زموږ سره یعنی ایکسچینجینګ اف ریډیکل وشو ایکسچینجینګ اف ریډیکل دا څنګه وشو موږ ته اوس ایکسپلین کوو موږ سوالو دا زموږ سره چې کوم سیلور نایټریټ دی دا موږ په واټر کې والو ایکویس سولوشن کې ایکویس په واټر کې به والو چې دا کله موږ واټر ته ورواچو دلته موږ واټر یو سولوشن ماغسته دي دا چې کله موږ واټر ته ورواچو دا به آینس ته کنورټ شي سیلور پوزټیو چارج نایټریټ باندې نیگیټیو چارج -1 دغه شان دا سوډیم به موږ سو کو دا به موږ ورواچو واټر ته دا به آینس ته کنورټ شي सोडियम मानी पॉजिटिव चार्ज क्लोरीन मानी नेगेटिव चार्ज اوس په دا دوانه سولوشن چې کوم دي دا دوانه سولوشن به مونږه یعنی مکس کو دا دوانه سولوشن به مونږ سکو مکس پکو چې کله دا دوانه سولوشن مکس شي نو زموږ سره چې کوم آین ریډیکل دي دا په زموږ سره وشي دا به ایکسچینجینګ شي یعنی دا به شي دا به زموږ سره ایکسچینجینګ شي لکه څنګه دا پوزټیو پورشن کیټاین چې کوم دی
دا به زموږ سره څه وشي دا به زموږ سره د دې نیګیټیو پورشن سره موږ سره میلاو شي او دا نیگیټیو پورشن با یعنی د دې سلور سره میلاو شي نو اوس ګوره دلته د دې سلور سره با کلورین میلاو شي نو موږ له بسره کی سلور کلوراید برا کی او دلته چې کوم دی دا سوډیم با د دې نایټرایډ سره میلاو شي نو موږ له بسره کی سوډیم نایټرایډ برا کی اوس دا سلور کلوراید چې کوم دی دا به تاته زموږ سره په سالډ فارم کې به تاته میلاو شي چې په سالډ فارم کې تاته رالی دا به انسالبل وي موږ ویلو چې انسالبل سالټ په کوم دی دا زموږ سره بسې په سالډ فارم کې به تاته میلاویږي په پریسیپیټیټ په دې پریسیپیټیټ پشي په باټم کې به زموږ سره په سولوشن کې کینی نو دا تاته رسول په د سلور چې کوم کلوراید دی دا تاته په څه کې میلاو شو په سالډ فارم کې میلاو شي او سوډیم نایټرایډ چې کوم دی یعنی دا په ایکوس فارم کې دا تاته میلاو شو دا زموږ سره یعنی دا زموږ سره soluble salt یعنی دا موږ سره رااله دا زموږ سره چې کوم دی یعنی دا زموږ سره رااله soluble salt او دا چې کوم رااله دا موږ سره رااله یعنی insoluble salt نو په دې کې زموږ سره څه وشو موږ د دوو soluble salt نه چې کوم دی هغه موږ راواغستل دواړه په واټر کې مور واچیل او دغه دواړه چې کوم دی بیا موږ سکړل مکس کړل نو چې کله مونږه مکس کړل په دې کې آینز ریډیکل ایکسچینجینګ اف آین ریډیکل دی نو ایکسچینجینګ اف آین ریډیکل څه چلو وشو دلته وګورئ دی کلورین سره دلته مخکې څوک سوډیم وکنه دلته څوک رالی سلور رالی کنه دغه شانتي د دې نایټرایډ سره چې کوم دی مخکې څوک سلور ورسره او دلته ورسره رالی سوډیم رالی نو دلته څه چلو وشو دلته زموږ سره آینز چې کوم دی کم آینز دي زموږ سره هغه زموږ سره څه چلو وشو ایکسچینجینګ وشو د ریډیکل زموږ سره څه چلو وشو ایکسچینجینګ چې کوم دی دا زموږ سره وشو نو په دې ننني ټاپک کې مونږ څه ډسکس کړل insoluble salt په مونږ څنګه پریپیر کو په دې کې به مونږ دو soluble salt الو او دا به مونږ یعنی مکس کو چې کله مونږ دا مکس کو په دې کې به زموږ سره څه چلو شي آین ایکسچینجینګ ریډیکل به وشي چې کله آین ایکسچینجینګ ریډیکل وشي تا ته به دوه سالټ میلاو شي په هغه کې به یو soluble salt وي او بل به زموږ سره یعنی insoluble salt وي او soluble salt چې کوم دی دا به تاته په ایکوس فارم کې میلاویږي او insoluble salt چې کوم دی دا به تاته په solid فارم کې میلاویږي ان شاء الله سبا به مونږه ډسکس کوو ټایپس اف solid